بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن موږ تاسو را خلاصو ورډ پیډ هم د لیکل لپاره استعمالیږي، خو د نوټ پیډ نه آپشن ډېرې دي کې هلته موږ تاسو لیکلو ته رنګ ورنکړو. موږ تاسو کله یوه لیکنه کوو هغه موضوع مطابق عکسونه پکې رااخلو، جدول کې جوړو، خیر دغه کې خو جدول نه جوړیږي، بیا هم عکسونه پکې رااخیستی سو او ځینې نور تغیرات هم دلته پکې کولی شو. له دې نه بغیر موږ تاسو به چې هلته سایز د لیکلو زیاتاوه، د ټولو لیکلو سایز به زیاتېده او که کماو به مو هم د ټولو به کمېده. موږ تاسو چې لیکل کوو عنوان موضوع لیکل د هغو سایز زیات وي، لږ غټ وي، او د متن سایز چې د هغه لږ کم وي، نو هغه په نوټ پیډ کې نه کېده. راځو د دلته موږ تاسو کولی شو. فایل ته راځو، دې کې زه لږ څه لیکل کوم. فایل ته تګ د مخکې دلته مې جمله کې ولیکله. اوس سره د سکرین ایلیمنټس چې کوم دي ډېر مهم دي، دغه نه خامخا یو سوال په پرچې کې راځي، یا د نوټ پیډ یا د ورډ پیډ یا د پینټ. نو دغه درې بټن مې په نوټ پیډ کې ته لیکلی دی. دغه بټن نوم مې ته لیکلی و، دې ته کیپشن بټنز وایي، کلوز بټن دا، ریسټور ډاون یا میکسیمایز مینیمایز، او د دې نوم کنټرول منیو یا کنټرول منیو بټن. او دلته بیا که دا ټولې پټې ته دا ولنۍ پټې ته چې دا بټنې دي په دې ته وایي ټایټل بار، دا مې هم هلته لیکلی و، او د دې بټن نوم مې لیکلی و، دغو درېواړو مې هم لیکلی و. خو دلته څه بټنې نورې دي په د نوي چې پکې راغلي، دغو نوم ته لیکم، دې ته وایي کویک اکسس ټول بار. ولې دا ورته وایي بیا انشاءالله په آخر کې وایي دلته بټنې دې ولې راوړو، څنګه راوړل کېږي یا څنګه ترلارې کېږي. د دویمې پټې ته بیا هلته ویلې مینیو بار، دلته یې نوم بدلېږي. او دې نه پس چې څومره پروګرامونه موږ او تاسې وایو په ټولو کې د سکرین ایلیمنټس نومونه په همدغه ډول دي لکه دا نن چې درته لیکم، بل پروګرام کې به د لیکلو اړتیا نشته. نو دا دویم پټې ته وایي ټیبز مینیو. دا هر یو په دې کې ټیب ده، هوم ټیب، ویو ټیب، او ځینې پروګرامونو کې بیا ډېر وي. او دغه پلنې پټې ته چې د هر ټیب باندې موږ تاسې کلیک کوو، د پلنې پټې باندې په دې ځای کې دا بټنې بدلېږي. دې پلنې پټې ته وایي ریبن. ریبن چې د بیا په مختلفو برخو ویشل شوی او هر داسې عمودي لینونه دي پکې او برخې پکې جوړې دي. هر د برخې ته وایي سیکشن یا دې ته ګروپ هم وایي، لکه فونټ ګروپ، فونټ سیکشن، پیراګراف ګروپ یا پیراګراف سیکشن. په همدې ډول رولر خطکش ته پکې د خاصم پیژنئ که نه، دا مو ته لیکلی شي رولر. او هیلپ بټن ده په دې ځای کې، هلته هیلپ مینیو دغه ځای کې هیلپ بټن ده. او چې کله موږ تاسو لیکل ښکته ویسو اضافه سي ډېر سي، دلته سکرال بار د نومونه مې ترې کړي وو، دا دې ته وایي ورټیکل سکرال بار. او همدا رقم کې ښي طرف ته لیکل داسې ووځي، نو بیا دلته یو بل سکرال بار پیدا کېږي چې هغه ته وایي هاریزنټل سکرال بار. خو په دې ځای کې سټیټس بار دلته هم شته. سټیټس بار، په دې سټیټس بار باندې یو نوی بټن راغلی دی چې دې ته وایي زوم کنټرول. د دې ځای نه زومینګ کنټرولېږي، سایز د لیکلو نه زیاتېږي. زومینګ په عکسونو کې اکثره استعمالیږي. را نږدې که سترګو ته، لرې که. کوم شی چې سترګو ته څومره نږدې وي هغومره به غټ درته ښکاري، او څومره چې درنه لرې کېږي هغومره کوچنی کېږي. نو دلته که تاسې وګورئ، ګوره زه زومینګ زیاتوم، د جمع بټن باندې کلیک، لیکلو سایز نه زیاتېږي، لیکلو سایز هغه 11 د دغه ځای کې ښکاري، خو صرف موږ او تاسو ته سترګو ته را نږدې کېږي. داسې هم کېږي چې داسې دې ځای نه کلیک په وکړئ، یا ایکسټرنل ماوس که د سره وي هغه کې یو منځنی بټن وي د پایې په شکل چې په تاویږي، نو دې کې به کلیک کې کنټرول به ونیسئ. دا پایې چې یو طرف ته د ماوس ویل، یو طرف ته تاوی زومینګ زیاتېږي، بل طرف ته چې تاوی زومینګ یې کمیږي. ښه، دا سکرین ایلیمنټس د ورډ پیډ، او ورډ پیډ پروګرام هم د لیکلو لپاره استعمالیږي. اوس راځو فایل ته، باید دا موږ او تاسو سیو کړو. هلته بټنې وړې وړې، دلته غټې غټې دي، هماغه وظیفه یې ده. سیو بټن باندې به کلیک کړئ، چېرته یې سیو کړئ، ډیسکټاپ باندې سیو کوم، څه نوم ورکړئ ورته، دې ته نوم ورکړه پکتیا، او سیو بټن باندې پسې کلیک. سیویز هم هماغه وظیفه اجرا کوي. یو فایل په ډېرو نومونو، ډېرو ځایونو، خو یوه اضافه ده پکې، ډېرو ډولونو، ډېرو قسمونو باندې سیو کړه. څه معنی؟
دغه ډېرو نومونو ډېرو ځایونو خو موږ تاسې هلته هم کار په کړی و مریض ځینې کسان چې دننه نوي دي اول ورځ دغه زړې ویډیوګانې چې وګوري ورته تکرارېږي بیا هلته ښه تفصیلي ما هلته ویلی خو د نوښت کې وایو دا ډېر ډولونه دي د مثال په توګه دغه لیکل خو ما په ورډ پیډ کې سیو کړه که نه دا رقم ښکاري دا زه بندوم دغه فایل مې هلته سیو کړی ده په ډیسکټاپ باندې غواړم چې دا په نوټ پیډ کې راخلاص کړم چې هغه کې دا لیکل راخلاصېږي که نه راخلاصېږي او که راخلاصېږي څنګه راخلاصېږي رایټ کلیک به کې دلته اوپن ویت ته به لاړ شي او نوټ پیډ به دلته انتخاب کړي څنګه چې باندې ته کلیک کړې تاسې وګورئ په دې کې دا لیکل ما نه و کړي نو نوټ پیډ په دې باندې اوس موږ پوه شو نوټ پیډ یې سم نشي راخلاصولی باید موږ که غواړو چې نوټ پیډ کې سم راخلاص کړو نو باید چې نوټ پیډ لپاره یې سیو کړو ډول یې بدل کو قسم یې بدل کو له هغه ځای نه دا به بند کړي اوس دلته به راشي دغه فایل به بیا راخلاص کړي په ورډ پیډ پروګرام کې او را به شي فایل ته سیو ایس ته دا ډولونه دي مختلف د دې ورډ پیډ خپل فایل آیکن ته وګورئ هلته بیا آیکن ته وګورئ یو رقم دي دا ځینې نور پروګرامونه دي فرض کړه دا نور موږ نه پېژنو خو نوټ پیډ خو پېژنو د نوټ پیډ آیکن ده موږ تاسو چې کله نوټ پیډ کې یو فایل سیو کړو دغسې آیکن سره راځي دې باندې به کلیک ورته ووایي چې زه نوټ پیډ لپاره سیو کوم او نوم ورته ورکړه پکتیا 3 او ډیسکټاپ باندې ورته چې راته سیو کړه یس څنګه دې چې بند کړه دلته وګورئ دغه پکتیا 3 په نوم باندې مې هلته سیو کړه څنګه چې په ډبل کلیک کې راخلاص کړي هماغه لیکل به وکړي په دې کې هغه اضافي لیکل چې دی اوس نشته نور د لیکلو سایز چې دا پروګرام پورې لري کم کا زیات کا بولډ کا ایټالیک کا دا اپشن موږ تاسو دلته ویلې وی کنه فارمیټ کې هغه بیا تاسو کولی شئ چې په خپل هغه ته سیټینګ وکړئ نو اوس نوټ پیډ هم راخلاص کړو نو دغه سیویس چې و دلته دا وظیفه وه چې یو فایل په ډېرو نومونو ډېرو ځایونو او ډېرو ډولونو باندې سیو کا نو دا د دې نه پس په هر یو پروګرام کې هم دغه وظیفه ده د دې نه پس راځو نیو ته نیو به هلته هم نوی فایل راخلاصه او دلته هم او په هر یو پروګرام کې هم دغه وظیفه ده یو نوی خالي فایل راته راخلاص کا خالي دوسیه راخلاصه کړې بل چا په باره کې لیکل کې کوم بل اپشن چې ده په دې کې اوپن هغه فایلونه چې تا مخکې سیو کړي وي هلته هم دغه وظیفه دلته هم دغه وظیفه دغه راخلاص کړه د مثال په توګه ما اوس راخلاص دی یو خالي فایل نو غواړم چې دغه فایل چې کوم د پکتیا په نوم باندې چې ما سیو ده دا راخلاص کړم دا به څنګه راخلاصوي فایل ته به لاړ شي اوپن ته به لاړ شي چېرته دې سیو کړی ډیسکټاپ باندې څه نوم یې ده پکتیا دا به انتخاب کې په کلیک به کې او اوپن به کې مخکې هم دغه وظیفه خو دلته د دې اوپن سره یا د دې فایل مینو سره په دې څنګ کې یو بل اپشن غوندې راغلی ده ریسنټ ډاکومنټس دا هم د اوپن وظیفه اجرا کوي کله کله دا ډېر ضروري وي کله کله موږ تاسو فکر نه یو فایل ډایرکټ لاړ شو سیو ته سیو کړو ځای ورته انتخاب نه کړو چېرته هم سیو کړو نو ځای رانه ورک شي نو بیا که ته غواړې چې دا فایل دا دې بند هم کړه بیا ته غواړې چې دا به مې چېرته سیو کړی وي بیا به څه پسې ګرځې دې فولډر کې ګوره په دې فولډر کې ګوره په تاسو خو ډېرې فولډر وي په هغه کې سرچ کې هم بیا داسې وي چې هغه فولډر ته باید لاړ شي باید سرچ وکړي یا مثال که ډرایو ته ځي ډي ته یا سي ته لاړ شي سرچ کې بیا وخت ډېر نیسي ځکه هغه کې ډېر زیاتې فولډرې وي نو ښه طریقه څنګه ده چې ته به لاړ شي دغه پروګرام به بېرته راخلاص کړي ښه په داسې وخت کې بیا اوپن داسې سي که نه زه اکثر یو ساده مثال ورکوم خوست کې سرګردان چوک ده که نه دا سرګردان چوک ته جوړ شي بیا به دغه ځای نه پسې ګرځې ته ودرې په دې فولډر کې به سیو په دې کې به په دې کې مې سیو کړی په دې کې مې سیو کړی چېرته مې سیو کړی نو دې ستونزې نه بچ کېدو لپاره مایکروسافټ کمپنۍ دلته ریسنټ ډاکومنټس په نوم باندې یو فایل یو پینل جوړ کړی ده په دې نږدې وخت کې دی چې کوم فایلونه سیو کړي وي اخري لس یا نه دانې دا درته ښیي او له ټول نه اخري دی چې کوم سیو کړی به له ټول نه پاس وي ګورې دې نه مخکې ما پکتیا 3 په نوم باندې نوټ پیډ لپاره سیو ورډ پیډ کولی شي نوټ پیډ فایل سم راخلاص کړي دې باندې کلیک کړه ګوره هغه ته راخلاص شي خو دلته لیکل چې کومه دي بیا تغیر وکړي ځکه چې نوټ پیډ نه راغله بېرته غواړي چې هغه پکتیا په نوم باندې فایل راخلاص کړي به صرف دې باندې کلیک په یو کلیک سره هغه کار کېږي که ځای نه یې ته معلومه شي بیا به سیویس ته لاړ شه بیا یې ته سیو کړه ځای به هم درته معلوم شي له دې نه وروسته راځو موږ او تاسې وایو پرنټ پرنټ کې موږ بله ورځ هم په نوټ پیډ کې مې چې ویلې پیج سیټ په مخکې ویلی دلته هم مخکې وایو دې باندې زه کلیک کوم هماغه رقم ده سایز د کاغذ انتخاب کړه کوم سایز کاغذ باندې چاپ کړئ مارجن څومره پرېږدي لیفټ رایټ ښي چپ طرف ته د حاشیه څومره پرېږدي پاس او کوز طرف ته همدارنګه پورټریټ عمودي چاپ کړئ که لینډسکیپ چاپ کړئ په دې کې یوه اضافه دغه ده چې پرنټ پیج نمبر صفحو شمېرې سره چاپ کړه دا هلته نه وکړي
نو کې کنه بل ورځ درس کې څوک یو به ان شاء الله نوٹ پیډ کې دانشته دا به وکي کې دغه نو وروسته اوس راځي چاپ ته نو پرنٹ ته بلاړ شي د کې هیڅ تغیرات نشته بغیر له دینه چې په نوٹ پیډ کې د پیجز کار نه کوم کو تاسو به چې مختلفې صفحې ورته لیکلې مثال 15 مخ 15 مخ 15 مخ به د 10 نه تر 40 ته پورې دا بنب کې فعالیت نه صرف دې کې هغه فعالی هغه ما تاسو ته چې کله صفوش مې لیکلې متن کې مې لیکلې وکړه نو هغه به تاسو په دې ځای کې لیکي خلاص دا به ډیلیټ کې دې ځای کې به صفوش مې ورک څنګه چې پرنٹ باندې کلیک چاپ کې نور هم هغه سیټینګ ده څوک چې نوی دی هغه تیر ویډیو چې وګوري دغه موږ ټول د هر یو اپشن دغه هم کې تشریح کړل خو په دې کې دوه بټن نوی دي چې یو په دې کې دا کویک پرنٹ چې دا که چیرته په سیټینګ باندې ډاډه چې ته یو واری چاپ کوي د ما سره کمپیوټر کې دغه یو پرنټر د انسټال مې د بل نشته نو پرنٹ سیټینګ ته نظم یو واری چاپ کوم ډایرکټ کویک پرنٹ باندې کلیک سیټینګ نه راوړي ډایرکټ چاپ به شروع شي دغه کویک پرنٹ په دې پرنٹ کې دنه نه د دې پرنٹ وظیفه اجرا کوي دا به څنګه کې ډایرکټ به درته چاپ شروع کړي مثال په توګه زموږ دغه پرنټر انتخابوم تاسو ته ګورئ د سیټینګ ته څنګه ز پرنٹ باندې کلیک کوم وردا څه اپشن ورک زومینګ لګ زیات څه اوس تاسو راشي الته کویک پرنٹ دا موږ صرف هغه ولکه باندې الګ باکس کارسته چې پرنټر شته نه ډایرکټ چاپ دې سره شروع کیږي سیټینګ ته نه بیا خو کثیر ته تعداد ورته بدله زیات وګړي بیا به خامخا پرنټ سیټینګ ته ځي هغه یو واری چاپ کوي ورخ ته ګوره بای ډیفالت کمپنی نه سیټینګ شوی وي چې یو واری چاپ کوم نو بیا هغه ته مثال کته خپل سیټینګ باندې راډای چې ما یې فورس تیار په پیج سیټ اپ کې ورک او انتخاب کړی دغه یو پرنټر راته انسټال ولې دوه واری کلیک وکم بیډه مې ده دغه ځای ته راتګ نه مخکې ته ډایرکټ بس په دې کویک پرنٹ باندې کلیک چاپ ته شروع شي خو د چاپ نه مخکې پیج سیټ اپ کې د کله سیټینګ وکړه بای چې تراشي پرنٹ پریویو ته پرنٹ وای چاپ ته پری وای مخکې ته یو فری دی او پری دی پی ده پی سره ده پری مخکې ته وای ویو لیدل ته وای له چاپ نه مخکې لیدل سپیل کې فرق ده فری کې ډبل ای ده کنه په دې کې یو ای ده پرنٹ پریویو له چاپ نه مخکې چې غواړي چې د لیکل ز کمپیوټر کې لیدل غواړم چې وای ګورم چې کاغذ باندې کله روزي څنګه بخکاری په اول مخ باندې څومره لیکل دي سره کم ښکاری په دویم مخ باندې سره کم دي سره کم ښکاری دغه رقم په ټولو مخونو باندې د دې باندې کار کول لپاره د کار کوم ورډ پروګرام را خلاصوم دغه نزلک چې لیکل راوړم البته موږ تاسو دغه سي پریکټیس لپاره لیکل مساوي ار ان ټي قوس شروع قوس باندې سره کولای شو بلګ اضافه هم کما اضافه نشوه خبس دغه ډیر تم دالته پیسټ کنټرول سی کاپی کړل دی ځای حالته کنټرول پلس وی کا څو ار به ز پیسټ کړ لیکل مې دومره اضافه کړ اوس غواړو چې وګورو جل چاپ ته مخکې موږ د لیدل غواړو چې څنګه بخکاری کاغذ باندې بکلیک اول مخ به د سحکاری دا کله کلیک کې ګوره غزربین سره خستل سوی ده کنه نو زومینګ ته زیاتی کی صرف دی باندې کلیک کا صفحه مېره ګورل تخکاری خو غلط ځای کې ده ګورو نیکسټ پیج باندې راتلونکي باندې خو ورډ پیډ د دې کې موږ تاسو تغیرات راوستلای نو د صفحه مېره ترکته او پورته کو په دې باندې د مخه خبرې ورډ پروګرام به موږ تاسو لیکلو پروګرام وایو په هغه کې بیا چې چیرته خو په غځای کې موږ تاسو صفحه مېره ورکولای شو دلته صفحه مېره ورکې دلته ورکې دغه ځای کې ورکې کته پاس دې څنګه چې هر طرف ته وغواړل د صفحه مېره تلګولای شي خدای وادي پروګرام د وینډوز سره خپل راځي نو ځکه د ستونزې باندې مې تاسو کمپیوټر کې بیا کار پوکې تاسو به صحیح وي د دومره وخت تدریس کوم په اول ورته ستونزې کې راغلي خدای ورډ پیډ د دې کې زم سیټینګ نشم کوي چې مخ ته ورسته کوم نو خدات اوله صفحه دی ول نیکسټ راتلونکي بل صفحه راته وکړه به د سحکاری دریمه وکړه څلورمه وکړه چې برته اول دویم پریویس تیر شوی مختلار شه یو صفحه لیدل غواړم دوه لیدل غواړم 100% د زومینګ سره لیدل غواړم او پرنٹ سیټینګ را خلاص کا پیج سیټ اپ سیټینګ را خلاص کړه او کلوز سره دغه چې کوم ټیب دا د پرنٹ پریویو دا بند کا نو تا ولې دغه ځای کې چې مثال ته سره کم ښکاری دویم مخ دریم مخ الته ښکاری هم څلورم پنځم دغه ځای کې به صحیح ښکاری ځکه چې لیکل نشته دا کلوز کو درې د چې لیکل د سحکاری وستي که خو خلل بشي پرنٹ او چاپ وکړي لو دین وروسته راځو موږ تاسو سند ان ایمیل دا لیکل غواړي چې په ایمیل کې چاته ولېږي انټرنیټ کې ان شاء الله بیا وایي چې ایمیل سره کوم کار کوي اول خو باید د لپاره انټرنیټ ولري بیا که انټرنیټ ولري نشي لګلای باید یو ایمیل ادرس هم ولري بیا چې ایمیل ادرس ولري انټرنیټ ولري بیا هم نشي لګلای دغه ځای باید چې آوټلوک پروګرام کې د سیټینګ کړی وي
ځکه چې آوټلوک پروګرام د مایکروسافټ کمپنۍ د ایمیل کولو پروګرام ده. که دې باندې کلیک هم کې تا ته وایي چې Microsoft Outlook. You need to create a Microsoft Outlook profile. اول به Microsoft Outlook د افس سره خپل انسټالیږي، هغه کې به سیټینګ وکړي، دغه نه وروسته بیا تل دې ځای لګلی شي. خو موږ او تاسې Outlook نه استعمالو. غټې ادارې چې دي، غټ مؤسسات هغه Outlook استعمال لکه IRC UNHCR. هلته تاسې لاړ شئ، تاسې gmail.com ته نه ځئ، موږ او تاسې د فري وړیا هغه استعمالو ایمیل @gmail.com @yahoo.com که نه دا وړیا دي. بس هغه ویب سایټ ته لاړ شو، د لیکل چې دي له دې ځای نه کاپي کوه، هلته یې په هغه متن کې ور پیسټ کړه او ویې لېږه. یا داسې کار وکړه دا فایل دې د خپل ایمیل سره اټیچ کړه، سره ویې نښله او ور ویې لېږه، هغه به یې ډاونلوډ کړي او بیا ګوري. فري موږ او تاسې استعمالو. په هغه کې هم دغه ایمیل ادرس استعمالولی شي Outlook کې. خو هلته به لږ څه سیټینګ ورته کوې، د هغه ځینې فایدې شته، لږ نه ډېرې فایدې دي او په غټو ادارو کې خامخا استعمالېږي، په اتومات ډول باندې ډېرو کسانو ته لېږل وغیره وغیره. ښه نو دا و سند ان ایمیل دې باندې کار ځکه نشو کولی، وجوهات مې ته وښودل. او اباوټ ورډپیډ بارے کې معلومات دي چې کومه وینډوز کې انسټال ده، کومې کمپنۍ جوړ کړی، څه ورژن ده، څه نور معلومات هم ورکړي دي او چا انسټال کړی. او په اخره کې د ایگزیټ سره موږ او تاسې له پروګرام نه وځو. نن لپاره دغه عمره بس ده. که ژوند و په هوم کې به بیا بله ورځ کار کوو. ښه فایل تقریبا که زه ووایم چې 80% هغه زوړ فایل و، لکه موږ او تاسې نوټ پیډ کې ویلی یو، بغیر له ځینو آپشنونه لکه اباوټ ورډ پیډ هلته په هیلپ کې و، دلته راوړی، او د ریسنټ ډاکومنټس کې نه وایو، او د پرنټ کې لږ سیټینګ نه وایو، او په سیو ایز کې دغه یوه اضافه راغلې وه. په دې باندې دلته هم تاسې کار وکړئ، لیکلو دلته خپل هم لږ کار کې وکړئ، پروانه کې کلیک کړئ چې خرابېږي نه کمپیوټر کې. ښه دلته چې تاسې کوم بټن باندې پروګرام دی چې کله راخلاص کړئ تا کمپیوټر کې هېڅ ستونزه نه راځي، کلیک کوئ یو زده کړه کېږي، یو نوي ځای ته ځئ. نو پریکټیس چې څومره ډېر کوئ هغومره هم ښه زده کېږي. په خپله هم چېرته ځئ او پوښتنه ته پیدا کېږي، کار کې کوئ، که پیدا هم نه کړئ دلته د درس وایو تاسې ته، پوښتنه په خپله په د درس دوران کې هم حل کېږي. نو که چېرته تاسې کار نه په کوئ تاسې ته پوښتنه به بیا بیخي پیدا هم نه شي چېرته. اول خو موږ دغه تقریبا د به ریکارډینګ ودرم بیا اوږدېږي